د جون د خوشاله ناټو نه لوی خوشاله وزدار چې زه نن د دې ورځې قابل شم چې زما په سکول کې زما په اداره کې ماشومان چې کوم نن ختم قران وکړو نه دین به لوی خوشحالي یقین نشي زموږ جون کې راشي د ټول نه اول هو زه هغه ماشومان ته هغه ماشومان پیرنټس ته ټول ته د خپل طرف نه د خپل سکول هماري سکول اینڈ کالج طرف نه ډیر ډیر مبارکي وایم پر ختم قران باندې او امید لرم ان شاء الله چې موږ سره کوم باقی دا تقریبا 100 پلس چې زموږ سټوډنټس دي حفظ والا ان شاء الله له ټول نه دا امید دي کخيري چې غیب مزر تزر قران کې ان شاء الله او دا شان محفل موږ سره جوړ کړی روي برابر ان شاء الله نو یو ځل بیا ای ټول دا ډیر ډیر مبارک شه چونګې دا پروګرام زمون اصل کې وو دا سپیچ کمپټیشن خو موږ وی چې دا سپیچ کمپټیشن دا باقاعده آغاز چې کوم دینه موږ دغه ختم قران دی مبارک کلام سره او دغه چې کوم ایونت دی هغه سره وو نو د ټول ناول خو چې کوم دا سپیچ کمپټیشن کې څومره پارټیسیپینټس دي څومره دا غي حوالے سره ای ټایم اس طرح کوم جج لپاره مطلب ایز ا جج کمیټه کې موږ سره شامل شوی دي هغه راغلي په کې حساب است را نه هغه ټول شکریا مدا کوم او ایت خپل طرف نه خپل سکول اینڈ کالج طرف نه ویلکم هم سپیچ کمپټیشن چې کوم دینو دا د ډیسټریکټ صاحب په ستا باندې په دې کې دا هر قسمه د پرایویټ او د ګورنمنت سکول لپاره موږ اوپن افر ورکړو چې هر قسمه ماشومی او هغه هر کلاس کې د گریډ 1 نه راولې گریډ 10 پورې نه هغه په هر لینگویج کې پښتو اردو انګلیش کې په سټ ټاپک باندې هغه خپل سپیچ تیارول غواړي نه تیارول شي د دې اصل وجه دا ده چې د ګرمۍ چوچانې دي نو زه خپل معنا صدا سوچ کو چې د ماشومانو د چوچان نه موږ څه فائدہ وله او مطلب د خپل سکول سټوډنټان دي یا د نور سټوډنټ سکول چې کوم سټوډنټان دي یقینا ټول زمونږ واړه دي او ټول ان شاء الله زمونږ د ثواب زمونږ د ډاګې زمونږ د پاکستان فیوچر د خیری نو مطلب زمونږ سزي مواري جوړيږي ایز ا پروفیشنل چې مطلب مونږ د ماشومانو باره کې داسې سوچ وکړو نو دغه هغه هغه سوچ په لمحو کې د سوچ په کړو کې یو کړه دام دا چې مننن هغه راوړکړي دي او هغه میاس کې مونږ یو سپیچ کمپټیشن نه هره او د سپیچ کمپټیشن اصل مقصد دا دی چې سټوډنټ کې مونږ هغه هغه کانفیډنٹ لیول د هغه پریزنټیشن سکلز په کې امپروومنٹ راوړو ما ته اوس دی کې بعضې یو پیرنټ راته ملاو شو هغه دا خبره کوله چې ما بیګا د محلي د کلی ټول خپل ماشومان خپل دغه دا غونګړو او خپل ماشوم هغه ته ولاړ او هغه ته سپیچ کو نو دا یو ډیره ښه خبره ده دغه غونډه کیدی شي د چا په غیبت کې ملا غونډې شوه د چا په نور څه خبرو کې ملا غونډې شوه خو دا غونډه دغه پیرنټ را غونډه کړې وه د خپل ماشوم د حوصله افزایۍ د هغې موټیویشن لپاره نو کیدی شي په دا یو غونډه کې هغه سم نورم داسې کسان نه شوي هغې نه سبق اخیستي کړه زم د خپل ماشوم د دې باره کې تیار کړم نو اصل مقصد دی کمپټیشن چې کوم دی نه صرف او صرف ماشومان له حوصله افزائی کول هغوی موټیویټ کول او د هغوی خو مستقبل لپاره هغوی کې لغونده کې کریټیویټي راوستل او د هغوی ذهن چلول دا زمونږ مین مقصد دی او دې باره کې موږ ان شاء الله اوس هم دا کار کړی دی خیر او روان وخت به ان شاء الله په دې باندې موږ نورم داسې سټیپس لرو خیر چې هغه د ماشومانو د فیوچر لپاره پیدامندې خیر نو ډېرې خبرې به زه نه کوم موږ چې کوم کمیټي جوړه کړې ده د ججمنټ والی سره هغوی سره موږ باقاعده خبرې ترې وکړلې هغې کې ماشاء الله زمونږ ډېر خواږه درانه پروفیشنل پروفیسرز او پروفیشنل خلک راغلي دي نو موږ د هغې بیسیکلی صدارت جاوید صاحب ورکړی دی چې هغه خپله پروفیسر دی خپل انګلیش لٹریچر پروفیسر هم دی ماسټر دی نو موږ هغې ته هغه ټول صدارت هغې ته حواله کړی دی ان شاء الله هغې په صدارت کې د هغې په رهنمایۍ کې به دا ټول ججمنټ کیږي او هغې به دا فیصله کړي منګا ایز ا حمالیا صرف دغه لپاره فیسیلیټیټرز یو چې منګا صرف دغه سہولت ورکو چې دا پلیټ فارم موږ جوړ کړل نور منګ پدې کې سنالو چې کوم کې دغه مطلب منګا یو پرایز هم هره 5000 4000 3000 ورسره ایوارډز هم جوړ کړی دي سرټیفیکټس هم جوړ کړی دي او یو واده سرټیفیکټس هم غل نه جوړ کړی چې چم پرې پروګرام کې حساب سره دغه ټول ما پدې کې شامل کړی دي ټول ما سرټیفیکټ جوړ کړی دي خو البته هغه فرست او سیکنډ ټرډ باندې نو نه لیکلي او انور به سیمپل سرټیفیکټ سی خو لکه دغه ټول حوصله افزای لپاره موږ ان شاء الله دا سټیپ کړل ورسره چې کوم پینل موږ سره شامل دي هغه لپاره موږ سرټیفیکټ ان شاء الله هغه شکریا لپاره هغه تشکر لپاره موږ دا کړی نو چونګه بس خپل خبره راغوندو ما چونګه مطلب ډېر وګت پروسس دی د ججمنټ والی سره یو دوه خبره کلیر کوم پیرنټس ته بعضی پیرنټس مطلب کیری شي مطلب نه خبره موږ دې کې تقریبا 15 کسان پر پینل کې شامل دي هر یو کس ته هر یو چې کوم کمیټي ممبر دی هغه ته موږ چې کوم پیپر ورکړی دی هغه کې شپږ پوینټ دی په شپږ پوینټ باندې به هغوی کار کړي او هغه چې کوم دی نو د هر یو جج سره 30 نمبر دي نو لیټ سپوز که 15 کسان دي 30 نمبر 450 ټوټل مارکس شو په دې کې مثال یو ماشوم چې کوم دی نو هغه لیټ سپوز 450 کې 400 واغستې بل 350 واغستې موږ به ټول نمبر جمع کړو هغه 30 نمبر او چې څوک مطلب د ټول میکسیمم ماس رالو نه آبا زمونږ وینر نه نه ورځي ان شاء الله صحیح ده او نه دغه طریقې سره ان شاء الله کې زمما ټول پینل ته دا ریکوست خصوصي
چې کائنډلی مکمل میرټ چلے وے دا سنگ میں آفس کیم تاسو ہوئی چې دا ار یو معصوم زمونږ بچی دے کاغذ زمونږ سکول لے کے ڈبل سکول لے خو نہ عدل تر اغلی مقابلے لرے چې اغا عدل تنا حوصلہ بینلی اغا ڈس ہاٹ نہیں شیٹ کرنا مثال ما حقوق لے کلو زما بدل ابل مخ کو نہ بالکل نہ کہ زما دے سکول سٹوڈنٹ دے کہ زما خپل لے پردی دے کہ ہر سکول لے خو چې اغا پ میرٹ کے پٹا پر اغا نہ کائنڈ دیتا زما ریکویسٹ چوں اغا میرٹ کے اغا ساتھ او اغا چې کم دستا سولوان لے ریزلٹ تیاری کی با او انشاءاللہ چې څنګه پروگرام دغه شي نه با منگا اغا ختمو دین علاوہ چکم دن بعض اسٹوڈنٹس کی چکم دن مطلب ماسک حوالے سر چونکہ دم دا پختون معاشرہ دا سوسائٹی دا سرا بعض خلق بھی اکثر تنقید ہم کی دا اور لوی معشوم ہوا مطلب اسٹیج ادرو لے دا سرا سی نہ مطلب زما ٹول تو ریکویسٹ ہے مطلب تاثر ماسکو نہیں مو کچا سر نہیں اور ماسک اچھا ہوئے نا مطلب زمین طرف سے اعتراض نہیں کہ اچھا ہوئے کہ نہ چاہے کچا سر ماسک نہیں مطلب ماسک اور کولش صحیح ہے دیکھیے یو ایوارڈ پاتے سر زمنگ دا گریڈ نائن اسٹوڈنٹ رہا مانور آگا راغل مانور ہاں مانور چی کم دینا آگا باقاعدہ آگا ڈیر اپریشیٹ کو ماں زمنگ نائن کلاس اسٹوڈنٹ رہا اور آگا زمنگ دا اسکول یہ ویب سائٹ آگے جو کر رہے ہاں دیر پر پلے پہ گم کے کہ ویسے معشوم رہا چی آگا پہ گریڈ نائن کی آگا دا ہمالیا اسکول دا گریڈ نائن اسٹوڈنٹ رہا اور آگا بدی اسٹیج کی آگے چی کم دینا ویب سائٹ جو کر رہے نہ ان شاء اللہ چدا مخ کسی کا خیری نہ دا بخیر زمنگ دا ڈاگے نہ آواز داغی کور دا پارا نہ دا ڈاگے دا پانا ٹول صواب دا پارا ان شاء اللہ فخری کا خیری نہ ددی دا پارے ہوتل بیا کلے پہ موکے او زو آگی تا ریکویسٹ کوم داغی پیرنٹس تم چاہیے راشی اسٹیج تھا اور خپل آگے واڈم والی چونکہ ٹائم کم دے داغے نہ بات چی جج سے مطلب سے کم جان زمین ناستی